Banana. Der Mann? Tara. Banana. سلام څنګه ورځنیو انټرنیټي کچوړ سره د خپل الچا سره سم تر او یا کوچنی انټرنیټي کچوړې وټاکي 250 کچوړا په 15 افغانۍ دیو سات لپاره د فالوول لپاره ایچ ایل ولیکي 500 سیمبي ورځنی کچوړا په 15 افغانۍ د فالوول لپاره 500 سیمبي ولیکي او یا هم د یو چې ورځنی انټرنیټي کچوړ د فالوول لپاره 500 ولیکي او 3 شتاویاته واستوي د اتصالاتو سره راتلونکي استاسو دی.